سلامونه تاسو ټول ته دوستانو به هم په خیر اغلی د خبرونه دریم ساعت ته ډیر زیاته مننه د افغان څخه هم چې نن هم د تل پسې خپل گزارشونه تاسو ته وړاندې کړه د موضوع په اړه هم خپل گزارش د خبرونه په لومړی برخه کې خوري کې چې تر پښې په پر موږ سره ملتیا وکړي به هم کول شي چې د موضوع په اړه خپل خپل نظریات موږ ته په فیسبوک باندې کې د کمنټ لاله راوستوي په دې برخه کې غواړو چې په ژبه باندې خبرې وکړو دا چې په نړۍ کې څومره ژبه دي په کوم ژبه ته ډیر کار شوی دی یا هم کوم ژبه ډیر پرمختګ کړی یا هم کوم ژبه له خطر سره په دې اړه غواړو د شفیق مرزي سره خبرې اترې ولرو تاسو ملتیا ځان سره غواړم چې تر لاسه پورې ملتیا وکړي مرزي صاحب سهار مو بخیر ډېره مننه تاسو ته او د ارینا تلویزیون ټولو لیدونکو ته سلامونه وړاندې کوم سهار نیکمرغه ایله د چې ورځې په خوشحالۍ پیل کړي ډېره زیاته مننه د راتګ څخه مو د موضوع په اړه کېدای شي چې مکتمل لږ معلومات راکړي چې په نړۍ کې څومره ژبې شتون لري یا هم ژبه څه ده په دې اړه غواړو چې په پیل کې یو تعریف تاسو خو ولرو ژبه خو د دې ترڅنګ چې د اړیکو او د ارتباط وسیله ده پنړی کې نن سبا ژبه د هویت برخه ګرځېدلې ده ډېرې خلک ژبه د خپل هویت و برخه ګڼي او لاغې نه دفاع کوي ساتنه کوي یا ژبنې نشنالیزم رامنځته شوی دی غواړي خلک د خپل ځان د پاللو لپاره د خپل هویت د پاللو لپاره خپل ژبه وساتي خو پنړی کې د ژبو د شمیر په اړه تر نظر اختلاف دی یو ویلت دا دی چې تر اوسه څوک په دې توانېدلی دی چې ټوله نړۍ راوګرځي او ټوله نړۍ کې په دې ماده پوه شي څومره ژبې دي او کومه ژبه ده کومه لهجه ده کومه د ژبې برخه ده خو په ټوله کې درې عمده نظریات دي یو دا نظر دی چې په ټوله نړۍ کې تقریبا شپږ زره نهسوه اوولس ژبې ژوندۍ دي یو بل نظر دا دی چې اتنالوګ وایي چې په ټوله نړۍ کې اووه زره اووه نوي ژبې ژوندۍ دي او د نړیوال اقتصادي فورم بیا وایي چې په ټوله نړۍ کې تقریبا اووه زره دوه سوه ژبې ژوندۍ دي د دوی د نظر اختلاف لامل هم همدا دی چې تر اوسه پورې څوک په دې ګرځېدلی نه دي په ټوله نړۍ باندې چې څومره ژبې موجودې دي او یا تفکیک وکړی شي چې ژبه کومه ده لهجه کومه ده یا لهجې او ژبې توپیر څه دی ځکه ډېر وخت داسې شوی دی چې چا یوه ژبه ګڼلې ده وروسته معلومه شوې ده چې هغه لهجه وه یا یوه لهجه دوی ژبه ګڼلې ده وروسته معلومه شوې ده چې هغه لهجه ده نو په دغې اساس باندې د ژبو په شمیر کې توپیر لیدل کېږي او خو کلي نظر دا دی چې له شپږ زره او نهه سوه نه نیولې تر اووه زره او دوه سوه پورې ژوندۍ ژبې په نړۍ کې دي او دا څېړنه چې شوې ده تقریبا په ټوله نړۍ کې اووه اشاریه دوه میلیارده انسانانو ژوند کوي چې دا څېړنه یوازې په شپږ اشاریه څلور میلیارده انسانانو کې شوې ده یعنی یو میلیارد کسان دي چې تر اوسه یې ژبې معلومې نه دي کېدای شي دا راته ووایه چې څومره ژبې چې تاسو په اړه یې معلومات راکړئ چې دومره ژبې په نړۍ کې شتون لري کومې ژبې ته ډېر کار شوی دی تر دې مهاله ښه په نړۍ کې خو ډېرې داسې ژبې شته دي چې کار ورته شوی دی هغه یا فرض کړه د هیوادونو ژبني سیاستونه دي چې هغې ته یې وده ورکړې ده په دې سیاستونو کې استعمار راتلی شي ځینې ملتونه غواړي په نور په زور په خپلې ژبې په نورو باندې ومني لکه انګلیسي ژبې چې د لوی برېټانیا په وخت کې په زور په خلکو ومنل شوې ډېرې داسې ژبې شته دي خو په نړۍ کې درویش داسې ژبې شته دي چې په هغې باندې تقریبا په هره ژبه باندې پنځوس میلیونه خلک خبرې کوي یعنی هغه درویش ژبې دي پیاوړې ژبې دي او په نړۍ کې تقریبا دیارلس داسې ژبې شته دي چې پر هغې باندې تر سلو میلیونو ډېر خلک خبرې کوي خو په ټوله نړۍ کې چې موږ نن سبا ګورو انګلیسي ژبه چې د هغه په نړۍ کې پیاوړې ژبه ده د پیاوړې ژبه لپاره نړیوالو یو معیار وضع کړی دی چې هغه باید د اقتصاد ژبه وي د نړیوالو اړیکو ژبه وي د سیاست ژبه وي هغه جغرافیه پراخوي او خلک دې ته لیوالتیا ولري چې هغه زده کړي انګلیسي ژبه تقریبا نن شمیرې ښیي چې په نړۍ کې پنځلس سوه میلیونه کسان یعنی یو نیم میلیارد کسان دا کوشش کوي چې انګلیسي ژبه زده کړي نو په دغه اساس باندې انګلیسي ژبه په پیاوړو ژبو کې راځي او تقریبا په یو سل لسو هیوادونو کې انګلیسي ژبه ویل کېږي په دغه اساس هم چې جغرافیه هم پراخه ده او خلک هم ډېر غواړي چې دا ژبه زده کړي او لیوالتیا د اقتصاد ژبه ده د رسنیو ژبه ده مثلا د ټکنالوژۍ ژبه ده په دې اساس باندې هغه پیاوړې ژبه بلل کېږي خو تر هغې وروسته د جغرافیې په لحاظ باندې چې د جغرافیې په لحاظ باندې چې موږ ویلی شو چې پراخه ژبه ده غربي ژبه ده چې تقریبا تر اتیا په ډېرو هیوادونو کې ویل کېږي تر شپېتو پورې د شپېتو اتیاو تر مابین داسې یعنی ملي ژبه نه ده خو پکې ویل کېږي نو په دغه اساس باندې دغه ژبې چې دي تقریبا لس ژبې دي په ټوله نړۍ کې چې هغه ډېرې پیاوړې دي فرانسوي ده هسپانوي ده روسي ده عربي ده انګلیسي ده چې ډېر خلک لیوالتیا لري چې دا ولولي او د نړۍ په رسمي ژبو کې هم راځي په دې خو امیرزه صاحب پوه شو چې دغه ژبې دي چې پرمختګ یې کلی او دې ته کار ډېر شوی راځو ته چې کومې ژبې له خطر سره مخ دي او ولې مخ دي په نړۍ کې تقریبا زرګونه ژبې له خطر سره مخ دي نړیوال وایي یو ویلت هغه ژبې چې په خطر کې ګڼل کېږي هغه چې د دوی نفوس کم شي تقریبا په نړۍ کې دوه زره داسې ژبې دي چې د هغوی ویونکي له زرو ټیټ دي یعنی له زرو کسانو ټیټ دي او په نړۍ کې تقریبا اوولس سوه داسې ژبې دي چې د هغوی ویونکي
یعنی ترلاس هم کم دی ترلاس نه تر 500 پوری دی دا غژ به دي چې له خطر سره جدي مخ دی او دوی ځکه له خطر سره مخ دي چې دوی د وین کوله مارک سره دا جبه هم ختمي کی د جبه مارک هم دغه توای چې دا غي ورستای وین کوي لمن زلار شي وغژ به ختم شي نو ځکه له خطر سره مخ دي چې یو خو ګلوبلایزیشن شته نړیوال توپ در ډیر هجوم راوړی دی په فرهنګونو باندې په ژبو باندې د دې هدف دا دی چې ټول خلک یو رنگ وي یو یو ټولنه وي یو فکر وي یو ی په یو نړی کې ژوند وکړي دا سره دې چې ګټ لري خو یو ستر نقص او ستر ځان دا دی چې ژبه او فرهنګونه لمن زوري هغه فرهنګونه لمن زوري شغوي کمزوري دي یا اقتصادي ضعیف دي یا ورسپات دي او برعکس هغه پیوړی کوي چې غوي د وده په حالت کې دي نو په دې اساس باندې ډېر ژبه په نړۍ کې شته چې غوي له خطر سره مخ دي او د مرګ واخیشته دي د نېشنل جغرافیک یو څېړنیز پروژه خي چې تقریبا تر 2000 کال پورې به د نړۍ وزره ژبه چې ما درته خو دي لدینه خای نیمې لمنځه لاړ شي ځکه زرګونه داسې ژبه دي چې د غوي وین کې لاس یا دولس کسان دي او د غوی له مارک سره دا ژبه هم لمنځه سي د یو هیواد وګړي چې په یو هیواد کې ژوند کوي دغه هیواد ژبه له خطر سره مخ ده چې یعنی د مارک په طرف روان ده یا هم لمنځه سي د هغه هیواد وګړي ته څه کول په کار دي چې دوی د خپل دغه ژبه وساتي او د دې ته لا هم وده ورکړي ښه ژبه داسې یو شی ده چې په انفرادي توګه یا د افرادو په سطح باندې غیته کار نه کیږي چې یو فرد پورته شي یا وړه ټولنه پورته شي ژبه ته کار وکړي اوس مثلا په افغانستان کې څو نظریې دي یو د چاته د ژبې دلته ژوند دي یو د 2000 ژبې ژوند دي یو نظر دا چې یو 2000 ژبې ژوند دي د دې ژبو مثلا موږ په افغانستان کې دوه ژبې یا درې ژبې دي چې ډیر کار ورته کیږي او دا ژبه وده کوي خو د دې ترڅنګ هغه اته درش نه درش یا شپږ ژبې چې نورې پاتې کیږي هغه له خطر سره مخ دی او خطرونه ورځ په ورځ ورته زیاتیږي ځکه یو خو مونږ رسنۍ د درې یا څلورو ژبو په واکې دي او بل ادبیات او امداسي دروخله تعلیمي سیستم دا ټول دې په واکې دي نو هغه ژبه لمنځه ځي نو دومرنۍ شای چې د ژبه د ودې لپاره مهم دی هغه د نفوس ثبات دی ما مخې درته ویل چې یو وازنۍ شای چې وایي چې ژبه له خطر سره مخ کیږي هغه د دوی دغه د ویونکو د شمیر کموالی دی نو که د نفوس ثبات رامنځته شي نفوس ډیریږي د ویژبه وګړي ډیریږي هغه ژبه مخ پر وده د قوت ده او بل دویم شې چې یونسکو او ټول په دې نظر دي چې د ژبه په وده کې د ډیر مهم دی او ډیر اهمیت لري هغه په خپل مورنۍ ژبه باندې تعلیم دی حکومتونه درته مجبور او مکلف دي چې د وګړو په مورنۍ ژبه د تعلیم زمينه برابر کړي په دې سره ژبه وده کوي ژبه باندې لیکل او لوستل کیږي په ژبه باندې خبرې اترې کیږي نړیواله تور پیژندل کیږي او بل د پټولنه کې هم ځنی وګړي دي چې د ژبه د ودو په برخه کې دوی مسولیت لري مثلا سوداګر دي سیاستوال دي لیکوالان دي دوی د ژبه د ودو په برخه کې دوی ستر مسولیت لري سوداګر کولای شي خپل برندونه په خپل ملي ژبه باندې جوړ کړي یا خپل سوداګریزو توکو کې خپل ژبه ته اهمیت هغه ورکړي ځای ورکړي فرض کړ کوم داس نړیوال شرکتونه ولرو چې هغه د انګلیسي ژبه ترڅنګ یا د نورو سوداګریزو ژبه ترڅنګ په پښتو ژبه خپل توکو باندې وڅول کی یا په نورو ژبه باندې موږ د هیواد د نړیوالو ته خپل د ژبه نوم را څرګندېږي د کومه ژبه ده د عقل د پښتنه چې وشي د کومه ژبه ده څور باندې لیکل شوی دا ډیر د اهمیت وړ خبره ده ژبه په همدغه طریقه باندې وده کوي تعلیم باندې زمينه ورته برابر شي او حکومتونه باید د سیاست ولري چې خپل ژبه ته څنګه کار وکړي خپل ژبه ته څنګه باید پیاوړتیا ورکړي دوی باید په دې برخه کې سرمایه گذاري وکړي دوی باید په دې برخه کې خلک وروزي دوی باید په دې برخه کې ډیر جدي پام وکړي ځکه نړیوالتوب ما مخکې ویل داس یو بلاده چې سره لدی چې ډیره ګټه لري خو یو ځان یاد دی چې د ملتونو هویت ځنې اخلي د ملتونو ژبه ځنې اخلي د ملتونو فرهنګ ځنې اخلي او دغه مسلې ته باید خلک متوجي وي نړیواله تاسو مخکې خپل خبرو کې اشاره وکړه چې په افغانستان کې هم شمیر مهم دوستان ته ویل چې دومره شمیر ژبه اشتون لري رزو ته چې سربېره پر دې چې دومره ژبه اشتون لري په افغانستان کې خصوصا کوم ژبه ته ډیر کار شوی دی او کومه ژبه په افغانستان کې د پرمختګ په حال کې ده په افغانستان کې وخت مخکې ما چې کوم معیارونه درته وکړل چې مثلا نفوس ته دا مسائل ده دغه معیارونه لمخې د افغانستان ټول ژبه له خطر سره مخ دي ټول ژبه له خطر سره مخ دي او دغه ژبه په قطر کې نه راځي چې هغه مخ پر واده دي د نړیوالو د نظره او موږ په افغانستان کې هم کله چې ورته ګورو زموږ په ژبه کې دومره کار نه کیږي خلک ټول په دې لګیا دي چې ځان ته ګول روړی پیدا کړی یا لکتر لګا لدی حالات ځان ژوندۍ وباسي نو د شانه ته متوجه شوی نه دي چې خپل فرهنګ او ژبه وساتي تر ډیره یعنی څومره چارتیا د کار کیږي ورته مثلا لیکل ور باندې کیږي په خپل ژبه باندې مو د تعلیم زمینی پر ډیرو ځایونو کې برابر دي په ډیرو ځایونو کې نه دي برابر امدا سه لیکل ور باندې کوو ژباړل ور باندې کوو رسنۍ لرو ورته خو دومره کار چې یعنی ارتیا ده او هدف بعد دا وی دغه کار نه چې مو د ژبه لپاره کار کوو نه دی ورته شوی او نه هم داسې و مرجه تر اوسه پورې مونږه شاید یو چې هغه د ژبه د ودې لپاره کار وکړي او یا د
مثلا فرض کا نوی لغتونه جوړ کړی نوی شان دی مثلا ژبه ته راوړي ځکه دا نړیوالته مول شي وجود دی مثلا ټکنالوژي سره موږ ته زرګونه نوی لغتونه راځي د لپاره موږ باید بدلونه ولرو یو مرجع ولرو چې دغه کار وکړي نو په دغه اساس موږ ویل شو چې په افغانستان کې د ژبه وضعیت لکه د انسانانو وضعیت چې دی هم دغه سي ګډوډ دی او له خطر سره مخ دی ډیره زیات مننه چې راغلی سلامات اوسئ دوستانو تاسو نه هم نړۍ مننه چې تر دې د مزموک ملتیا مو کړو د خبرونه په دې برخه کې لاندې د ملګرو بیرته راکړو د سینما ټکنالوژي او همداسې ستاسو د پیامونو برخه مه هیروئ ملتیا مو غواړم.